ژوند پرون قانون سبا بدیشی پدې سفر کې حقیقت او سراب دواړه شته. او زه د مذهب پوره قایل یم او ګنتور هم منم. زمون اجرت مسلک او رباب دواړه شته. ژوند پرون قانون سبا بدیشی نہیں ہو پدے سفر کی حقیقت او سراب دوار شرے زد مذہب پورا قائدیم او کلتر ہم مان زمان بجرہ کی مصدق او رکاب دوار شرے مرگرو نن نانے پر چرا جو شوئے دا زمان دے مرگرو را جو کڑے دے او دا پروگرامون با زمان دا ہر میاشو وډه واه خوش چې تمر غری په بار لړ او سر ګډ وډ شو صدر ته پزان شو نو دا دا مونتاج ورک دې چې یو شعر دې وي څومره د ځان څومره پزان شو په دې خار کې خلک څومره د ځان څومره پزان شو په دې خار کې خلک په لور پیدا لا تروسه چې ازارم نکړم نو موږ مرګري په ځان شوي دي ځان هم نه په ځان شوي دي خو دا کال پر تا پروګرام را جوړ شو ټول مرګري را جمع دي ماشاء الله په خدای یې ښه کافي او نن دا غټه خوشقسمتي ده چې موږ سره د پښتو ژبې یو نوموړی شاعر وایي سبحان عبید صاحب هم راغلی دی زه د ټولو ملګرو طرفه هغه ته هرکلی وایم ومن دا پراتو باندې زیات خوشاله او ډېر فخر به کوو او عبید صاحب داسې یو شاعر دی چې د پښتنو غمې جوړلې دی په هر ځای کې هغه وخت کې چې چا د یوې حق نه کوو نو عبید صاحب دغه ظلم برداشت نه کوو هغه د پښتنو هغه جړا هغه غمونه یې په خپلو نغمو کې راباندې کړل او دا یو پیغام ورکړ چې په پېښور کې پر هر مه جوړوه دا د کابل پر هر وغیرہ نه ده دته دا بد د مینې جام د کوي هغه د ځان د ګټلې نه ده ابد سے د وزیرستان پښتانه هم جوړلې دي او د سوات او د کندهار پښتانه هم جوړلې دي او د پښتنو هر درد ای تر دا کړی شریک کړی دی نو زه ظفر اقرار له د ابد سے په دې شعرونو باندې دعوت ورکوم چې هر ناز به دی وړمه د زړه خان مې درته وویل هر ناز به دی وړمه د زړه خان مې درته وویل اوس خوب د خیال ګرځه چې جانان مې درته وویل په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه په خپل نوچت کړه د اسمان مې درته وویل او زه ستا د ګمانونو هېڅ ریاکش کولی نه شم زه ستاره ګمانو هېڅ علاج کولی نه شم په خپله مې اوچت کړی دی اسمان مې درته وویل زه ستاره ګمانو هېڅ علاج کولی نه شم لا نوره مینه څنګه وي خپل ځان مې درته وویل او چې نوره مې په زړه د مینې غلا نه شوه ساتلی ټپی د محبت پرې قربان مې درته وویل او ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و عبده لیونیه عبد جان مې درته وویل دپرکاره دعوت ورکوم چې Thank you.
شروعات کوم رنجیب لالا جی کلم راشی زدیر خوشحال ہے ماہا پا دی جی زدر آتک کردا چی دیر پا در پوری گونا اکثر منکڑی دا چی رنجیب لالا را گلے دی نو دیر خوشحال ہے مجھے جب سے انتا شریک کے کوشش کوم جنا چی روایتی محفل بھی ہونے چی سب دیر خشایری تا تبور ہوا پولیسی را گونم پکے سفر میں شنہ کہی آپ ہم کو کیوئے ماں وہ خوش ہے نہیں دا درویش دورانی سے بھی ہو کلام Thank you.